د ملکن پوغ رکی جاڑی خوری دا زلمی دا سی در نتور دے یو حسی دیو بلا بدگمان زوتا جیسے لگلی راغری خواہ مخواہ خبگان ار سڑی تیر کڑے دے ارمانی کور کی اسی گی ارمانی کور ترازی خودے میں یہ تھوڑی لڑی ساتھی منظور تھے جیسے لگڑی راغری خواہ مخواہ خبگان ار سڑی تیر کڑے دے لگڑی خبگان دمونگم پڑا تیر شوی دے ولی منہ تیر کڑے ہو لکا اوس ہم اٹیک زر کئی خو نک زان نو اور کو ما منصور صاحب زما غلے ڈی رو اگدا دا گورے اگدا دا سو آواز می تے خط نہ زیاتا دا نا خط نہ دا زما ہو یہ ویڈیو کے مارٹا پیکڑے منصور صاحب چے دازل می داس در نہ تور دے لک چ گھر چرتا ظالم سی زلے بنا دازل می داس در نہ تور دے بے لو زتا چی پک مرز پری خو دے یم او استاد لندن خور بس کما اس کما او زمون سرنا پختان ب پکی خورینا خد چسترگی دی وڑی دی کچری غٹی وی خوڑلے بدیو ما او چی پختن نا پی جن خلکا آدوان لاسن بھائی پولے نیولی وینا چی پختن نا پی جن خلکا پپا کا خورس خاجا می بگر زوی او باز می مارغانو سر لاڑو بیا بدزڑ پغو خون ساتم بازونا او زما پستا می نماتی گی وڑو کے رور دی پکسو کے خلو ما زمکو دا آسمان د دے تول جہان جہان د دے مال خوب ناراضی پخوا کی پخوا کی پخوا کی می جانان د دے جانان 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 د دے او سو گڑی وڑی ٹپی ہوئی ہوں میکڑے نور راتم سو ہے نور راتم سو ہے منصور صاحب زما خو پتہ نہیں کہ غزل دی او کا ٹپی شاعری خوب ډیر زیات خو خدا ډیر زیات می خو خدا جی شاعر سر خوڑ زیات مین نرم ارمانی کور کی اسی گی ارمانی کور ترازی ارمانی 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 او زین خلق بی تپوس د زړګي کور ترازی زین خلق بی تپوس د زړګي کور ترازی ارمانی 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 کرن لالا لګړې چای په کوم چی ستاد حسن بسوائے ما کہ کوئی قاب تچر تلاڑی ستاد حسن بسوائے ما کہ کوئی قاب تچر تلاڑی دامی وور در سر بخا پیری کور ترازی دامی وور در سر بخا پیری کور ترازی ارمانی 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 بلے پکے ہوتا را غنڈ بے کچھے دروازہ ای رات لرکلا ویلی مور در تا غصدا دروازہ ای رات لرکلا ویلی مور در تا غصدا پدینی مونی مشپو خلی ونی کور ترازی پدینی مونی مشپو خلی ونی کور ترازی ارمانی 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 بلا پکیلا خو بیا بڑی روگ اچھی منصور صاحب منصور صاحب
دادا چی اغل دادا مرانگو ماتا پتم نشتا دیکھو ماما دیر غلطی آنی کڑی منصور چی با دانا ٹک تے گلے والا دستا خلو غزل لے پایمان کا ماتا دا پتی جدا منصور او دارا تا پتی نی دارا تا رایا دا شکن جستا منصور کلی کی نشتا کستا رضا ویز بلاشم زما بی با ماتوی خاناستوی نا او ناستوی نا دملکن پغر کی جاڑی سوات پٹا پوکی یادوی اوخ کی زینا اوخ کی زینا او دخ پلی میں نے غم مڑنا اکڑم د پختنو غم بم گور تھا رسوینا اور رسوینا زمایو توی بل میں خدے وو خدے خمشتا ہوتا یواز پری خود ما یا پری خود ما بس دا ډیر زبردست مونږ خو جی ساسو دا وړاندې خو جو رتم نشو کولی خو ستاسو ستاسو دغه می وی او هغه می جی ما ته یاره جی کتون کو ته یو خبر اخاره وی منصور صاحب جی ما ته دا پته نه و چې دا د منصور صاحب غزل منصور صاحب غزل دې کښه مهرباني جی ما نه زما ډیر زیات خو وخت او ډیر زیات وایم یوازې چې تر رواني مګاړي کې نو ته ته دې دې شي ځای کنه گاڑی کو سڑی اسپیڈ کی روانی کی آواز سو کو اگنے دی نو بیا ود گڑے رو با سم بیا وے نو ڈیر زیات انجڑے تے بیا ماتا مسئلہ پیدا کی گدا وسو مر گدائی ود گڑے او کرے داس تو ما ول کی وی جے منصور سے بس کوئی سقم قلا ہون تے کی ہاں امین سے غزل وہ منصور سے بھی سو شور غزل لایا دی گچ اے یو ہسے دیو بلا بدگمان زوتا یو حسی دا یو بلا بدگمان زوتا گنی جوندی پا یو بلیو قربان زبردست او دعا کوا جانانا چی پدا سی موسم یو شو منصور سے دا شیر ڈالی چی دعا کوا جانانا چی پدا سی موسم یو شو سپرلے نرائی ہوا میدا باران زوتا ڈیر زبردست مننا دعا کا وجانا نا چھ پدا سے موسم یو شو سپرلے نرائی ہوا میدا باران زوتا زوس ہم ملامت تالی دے نشم بیمینی زوس ہم ملامت تالی دے نشم بیمینی دریم گڑی لدے نبوزم قرآن زوتا ڈیر خواہ زبردست مننا او بل شیر بکی دے چھ مونگ دوارا با پرخ کولیو مشران زوتا مکتب کے منصور صاحب چے امینا دو وختن د ستم گلے بنکڑے امینا دو وختن د ستم گلے بنکڑے فطرت دردی دلیو یو شان زوتا دیر تور کسوالی وایا تکڑی سر تور لالی لاسونا یل لاسونا